يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. دي ذكي وبلا خبر بيانيجي أو داد دي يهودو أغطول خباستنا أغا خرابي يوى يوى الله بقو تكيو داغي وزاحت فرمائي دی مینس کې دی امت د پاره پورا یو قوانین هم بیانېږي، هدایات هم دي، تنبیحات هم دي. یو لفظ به صحابه کرامو استعمالو چې کله به همدسې څه خبره باندې دی پوه نه شو او دوباره به ورته ویل غوښته، صحابه کرامو ته خو به دا ضرورت ډېر کم راتلو، یعنی صحابه و تپوسونم ډیر کم کړی دی. احترام محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره حد پورې و چې د احترام د وجه نه به دو خوږی خوده و په خاموشۍ سره تپوسونه نه کول. کوشش به دا و چې چرته یو بل څوک بانډې چې دیهاتي یو نوی څوک راشي او هغه تپوسونه وکړي نو موږ به هم خبرې زده کړو. او د دې جذبې او د دې محبت د الله سره څومره قدر و چې دوی کله بیا سوال کړی دی که نه، سوال به دومره اهم سوال و چې د هغې جواب به د وحي په ذریعه باندې یسألونک عن الانفال، یسألونک عن الیتام، یسألونک عن الاهل، یسألونک عن المحیز، یعنی د وحي په ذریعه په قرآن کریم کې به هغې جواب نازل شو. د دې د سوالونو دومره اهمیت و. بې ځایه سوالات قیل و قال در صحابه کرامو عادت نه و، او دومره حده پورې د دې اهمیت د الله سره و چې جبریل یې راولېږو یو ځل چې د پیغمبر نه سوالات وکړي او صحابه خپل دین زده کړي. حدیث جبریل د مشکات شریف ړومبنی حدیث دی که نه، حدیث جبریل ته چې تاسو ګورئ که نه چې الله جبریل ولې رالېږو، صحابه تپوسونه نه کوي. او دې کې حد درجه محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم، خو یوازې محبت نه، حد درجه احترام د رسول الله صلی الله علیه وسلم. طالبان خو چې په درس کې د خپل استاذ نه سوال کوي که نه، نو سوال کول خو لا څه کې دي، وي استاذ مې اعتراض وکړو. سوال ته اعتراض وي دی، حالانکه اعتراض نه وي. هغه په حقیقت کې د پخوا زمانې نه د طالبانو مزاج را روان دی چې استاذ چې غلی کې په کلاس کې او ته سوال دې څوکړي چې استاذ له جواب نه ورځي، نو دا دې خپله کامیابي ګڼي که نه، چې استاذ حالانکه دا ډېر لویه بې ادبي ده. حد درجه سوء ادب دی چې تا له یو شی درځي، بلکې د شپې مطالعه چې کوي که نه طالبان، نو داسې طالبانو به مطالعه کوله سوالونه بیا جوړول، دی ځای کې به استاذ بنده و، دی ځای کې به بنده و که نه، بس استاذ مې بند کو، په استاذ مې اعتراض وکړو. داسې طالب د علم د روح نه هېڅ څه فایده نشه، روحاني بالیدګي نه میلاویږي. ادب د استاذ او احترام د استاذ دا د علم بنیادی ذریعه ده. با ادب طالب دغه نه لوی عالم جوړېږي، لوی خدمات دی کوي. بې ادبه طالب به علم کې دشي زده کړي، لیکن د علم د روح سره به چېرته مشنا نه شي. نو د صحابه کرامو طریقه دا وه چې ډېر ادب او احترام به و او انتظار به کوو چې څوک راشي او سوالات وکړي، نو سوال به نه کوو. خو کله چې به داسې ضرورت راغی نو بیا به نه وي سوالم دا دی پوه نه شو، بس یو اصطلاح به استعمالوله، راعنا یا رسول الله، راعنا، زمونږ لږ رعایت وکړه، یعنی دا راته بیا ووایه، دا راته دوباره ووایه، مطلب به دا و. یهودو د دې کلمې غلط استعمال شروع کړو، او هغه په دې طریقه شروع کړو چې د راعنا د زیر له د عین زیر له لږ زور ورکړو، یا یې ته جوړ کړه راعینا،
دا خو تاسو ویلي دي کنه چې کسره د یا د دوو کسرو نه جوړه ده چې کسرې دوه شي نو یا تی جوړیږي د دوو پتھو نه الف جوړ دی یا د الف د دوو پتھو برابر دی او واو د دوو زمو برابر دی نو دیو با د یوې کسرې زور ور زیات کو نو راعینا به تی جوړ شو نو راعینا دوه معنی وي یو دا چې په سوریانه جب کې د راعی ویلې کېدو بې وقوف او سفیه ته ای زمون قمخلا نعوذ بالله من ذلك یا راعی د عربي جبې راعی به تی جوړ شو شپنکې ای زمون شپنکیه او که چا به څه وي نو دلته خو ډېره پته نه لګېره چې خو دغه لفظ راعی نام ویلی دی نو په ځای د دې چې الله تبارک وتعالی دیو ته ووایي چې تاسو پوره غلط استعمال مه کوئ په دې لفظ باندې پابندي ولګوله مؤمنانو ته حکم کو دیو ته ونه وي مؤمنانو ته حکم کو تاسو راعی نام وایي د دې په ځای انظرنا وایي نو یو جایز لفظ دی خو ذریعه د فساد جوړیږي نو تاسو مه کوئ دا کار مه وایي د دې نه مفسرین او علما فقها استدلال کوي چې کم کار چې جایز وي لیکن ذریعه د فتنې جوړیږي نو په هغې باندې اسلامي حکومت پابندي لګولی شي او دلیل یې دا ذهم دی او دلیل یې دام دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ته یو ځل وفرمایل زما زړه غواړي چې دا کعبه ورانه کړم او دا په بنای ابراهیم علیه السلام باندې دوباره جوړه کړم بنای ابراهیم کې دا حتویم شامل و دا مربع نه وه دا مستطیل شکل کې وه شمالن جنوبن مستطیل شکل کې وه قریشو چې کله کعبه جوړوله د هغه راغې که نه طوفان راغې سیلاب و کعبه غورځېدلې وه دوی چې دوباره جوړوله نو پیسې ورسره نه وې نو دوی دا نیم ځای پرېښودو او دا دې نیم باندې جوړه کړه او چورس شوه مربع شوه زه غواړم چې دا د په بنای ابراهیم علیه السلام باندې جوړه کړم لیکن فرمای ام المؤمنین ته فرمای ستا د قوم خطر دراته ورانې به جوړ کی چې زمون کعبه ورانه کړه شر او فساد به جوړ کی نو دا کار نه کوم همدې سی به وي اوس پورې ما شانتی ده نو یو جایز کار چې د ورانی او د فساد ذریعه ګرځي نو دا نه کول اولادی بیا او په دې پابندي لګول هم جایز دي دلته په دې لفظ باندې الله تبارک وتعالی پابندي ولګوله مؤمنانو ته بس تاسو ده دا یعنی خوب سے باطن والا خلق دی ګندګي ورپکې ده نو اسې نه د دې نه به بله جوړی بیا دي بله جوړی نو ښه دا ده چې دا خبره دلته پرېښو په دې لفظ پابندي ولي مؤمنان دې دا نه وایي نو چې دوی وایي نو پته به لګي یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تقولوا راعنا موای تاسو کلمه د راعنا کلمه د راعنا موای معنی خو معلومه شو کنه راعنا زموږ رعایت وکه دا په عبرانی ژبه کې بیا د راعنا سفیه ته ویل کېده او یا راعینا دوی به جوړو وقولو وای انظرنا نظر وکه مونږ ته نظر انظرنا معنی مونږ ته وګوره انتظار راته وکه تاسو خیال کړی که نه په دې مونږ چاله قرض ورکړی که نه نو هغه راته څه وایي چې ورته چا پیسې یې راوړه څه وایي تاسو پته څه وایي ورته وایي لږ راته وګوره نو که دی وایي چې لږ ما ته وګوره که نه زه دې څه وګورم تا ته ګورم زه نو دا مطلب خو یې نه دی که نه مطلب څه دی لږ انتظار راته وکړه نو انظرنا دلته مونږ ته وګوره مونږ ته وګوره تاسو کې خیال وکړئ د پښتو او د عربي ژبې محاورې ډېرې زیاتې یو شان دي د عرب چې نن کومه ژبه وایي که نه تا ته وایي ته څنګه اشلونک نو اشلونک لون رنګ ته وایي که نه پښتو کې مونږ څه وایو سرنګي دا سرنګي او اشلونک دواړه یو شی دی د هغوی اصطلاحات ټول بالکل برابر دي ډېرو ځایونو کې دا راځي
عربت كيف حالك أخي كيف حالك نوي تجوتو كيف حالك ما شاء الله عربيه فصحى ده فصيحة عربي ولا كده ناود شلونك تيبيكال عربي ننسبه كما استعمال يجي عندي وتعاميه وي عام عربي عوامي استعمالي نو قتل وغور راتا انظرنا وغور يعني من تلقي انتظار وكا چ مون کما اوری دلے دے کم سبق چاغ از دکو مون ته یاد زکه یو یو ټکه یاد کړی دے صحابه کرام چې کوم روایت نقل کړی دي نو یو یو ټکه دا پته لګی چې گدا سرست سے اتفاق سے جوړول پر روایت کې به اختلاف نه وای کې دوی جوړول کنا بیا بالکل برابر جوړ کړو لیکن یو صحابی یو شان اوریدلی بل ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم په نور الفاظ خبره کړی دا هغه الفاظ اوریدلی دي بل چا اغا الفاظ چکم جا کی شوی دی او مختلف روایات بیارا جمع شوی دی نچی منگا واورو خبر اوری دلی دا ابو حریر رضی اللہ تعالی عنہ یوزل شکایت گوندی وکو چی زما حافظه سم اکار نکی سم یاد اول نکی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تا طریقه خود علی صادر و صادر خور کا صادر اخپل خور کو سبک اول وستل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی وسرا غونډ کا وی تړه او زوس بدن سن یری کی دیر روایت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ نقل کړی دی بزرگونو 15000 نه زیات روایتونه دا ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ په حدیثو کې نقل دی نو وګورم تا واسمعوا او اوری یعنی امنه خبره وللکافرین عذاب الیم او دا کافرانو لپاره دردناک عذاب دی ما یود الذین کفروا نخو خیغ کسان چه کافران دی من اهل الكتاب دا اهل کتابونا نو اهل کتابو کم کافران شده دی چاچی عیسی علیہ السلام تا ابن اللہ ویلی دی او ان اللہ سالس و سلاسی ویلی دی رستر روان دی قرآن کریم و تا کافر وی لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم بیشک آغا خلق کافر شوی دی کافران دی چچا مسیح ابن مریم تا الہ ویلے دے او آغا کسانم ولقد کفر اللذین قالو ان اللہ سالس و سلاسا چا اللہ تا دریم دا دریو نویلی دی دا تسلیس اقیدے ساتلے دا غم کافر دے او چا چا عزیر علیہ السلام تا ابن اللہ ویلی دی غم کافر دے دا اللہ دا پارا اولاد ثابت ول نو دا اهل کتاب نغواړي یو د مشرکان اینزل علیکم ترجمه کوي نغواړي هغه خلک چې کافران دي د اهل کتابونه او نه مشرکان اینزل علیکم من خیر نازلیدل شابش نازلیدل په تاسو باندې من خیر د خیر نه من خیر سمعنا بي خير نو خير نو مراد سده وحي دا نازل دل پتا سباني دا وحي نغواري اهل كافران دا اهل كتابنا او نمشركان سنغواري نازل دل پتا سباني دا وحي نازل دل پتا سباني دا وحي من ربكم ستاسو دا رب دا طرفنا دا پس وجه دا تاسو باندې مطلب دا پیغمبر مراد دی چې پتا پیغمبر پتا سو کرا غلې دی دا پس وجه حسد لکم دا وجه دا حسد نستاسو سره لیکن دا اختیارات دی دیو ندی دی غواړي کنه غواړي دلته خلق پختو کې خلق وی کنه کله یو وخت کې دی خان دی او بل جاړي خبره به مدغه شانتی حالانکه الله تبارک وتعالى دې سینه دې فرمای والله يختص برحمته او الله خاص کوي په خپل رحمت باندې ان د رحمت نه مراد دلته نبوت دې بنبوته الله خاص کوي په نبوت باندې من هغه څوک یې شاه او چې خوښې شي والله ذو الفضل العظيم او الله ډېر لوی فضل والا دې الله ډېر لوی فضل والا دې ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها تاسو ته یو څو ورځې مخکې سبق خو به یادي که نه موږ په ابتدا کې د نسخې چې کوم تفصیل ویلی وو نو هغه تفصیل دلته پیش نظر وساتئ او هغه تفصیل ستاسو سره په دې بیاس کې دا بیاس چې موږ تیاراو نو زما خواهش به همدا وه چې ډېر ښې خبرې داسې دي چې موږ
لیکلو کې ورکړي دیوته نو په دې ځای کې د نسخ چې کوم نسخه فی القرآن النسخ فی القرآن ستاسو په ابتدا کې په دې مقدمه کې لیکلی شوی دی پوره په تفصیل سره غالبا صفحه نمبر 23-24 دوه یا درې صفحې دي د نسخ بیان دی نو هغه بیان پوره پوره وګورئ او دا بیان مونږ پوره پوره په ابتدا کې بیان کړی دی چې نسخه څه ته وایي یعنی نسخه په لغت کې څه ته وایي نسخه په اصطلاح کې څه ته وایي مونږ ویلو که نه په اصطلاح د علماو کې په اصطلاح کې څه ته وایي رفع حکم شرعی بدلیل شرعی او بیا د نسخې تشریح م کړې وه چې نسخه د متقدمینو په نسبت باندې نسخه سوا او صحابه کرام چې وایي چې کوم ځای کې دا منسوخ دی یا څه دی نو مراد د هغې نه څه دي د متقدین هغوی به څه ته وایي نسخه چې موږ وایي تفصیل د مجمل تقید د مطلق تخصیص د عام نو تخصیص العام تقید المطلق او بیان المجمل دې ته به هم نسخه ویله د دې وجه نه نو نسخه بیا ډیره ده لیکن امام شاه ولی الله رحمه الله 15 ځایونه ښودلي وو هغه 15 تاسو سره لیکلی شوي دي باقاعده نو دوباره وګورئ خو خلاصې تاسو دا واورئ چې الله فرمایي دلته په قرآن کریم کې نسخه چې کله راځي که نه نو نسخه په اصل کې تدریجی احکام دي تدریجی احکام او نسخه د څه دپاره راځي د تکمیل دین نښه ده د تکمیل دین نښه ده دلته یو سوال دا راغی د اهل کتابو د طرف نه چې قرآن کریم چې زمونږ د کتابونو تصدیق کوي راغله بار بار راغله که نه مصدقاً لما بین یدیه چې د دې نه مخکې کوم کتابونه راغلي د ټولو تصدیق کوي نو بیا قرآن چې زمونږ د کتابونو تصدیق کوي نو بیا زمونږ د کتابونو او زمونږ د کتاب د تورات تعلیمات منسوخ کړي ولي دي او ټول کتابونه راله منسوخ کړي دي چې هغه کتابونه تاسو وایي هغه منسوخ شو دلته جواب دا دی چې نسخه چې کیږي که نه نو نسخه کیږي خوب سے خوب تر دپاره د هغې نه بهترین احکام راځي بهترین احکام مونږ مثال ورکړو که نه ډاکټر د مریض علاج کوي نو مریض له نن چې کومه دوایي ورکوي هغه لګوي محدوده دوایي لیکن دغه دوایي د څه وخت دا د یوې میاشتې لپاره ده ډاکټر ته پته ده یو میاشت پس به د دې دوایۍ په نتیجه کې د ده د بیمارۍ کیفیت دې حد ته رسېدلی بیا به وله بله دوایي ورکومه لیکن دا دې مریض ته وایي نه ځکه مریض ګډوډ کیږي په دې باندې چې ته بیا بله راکې بیا به ورته چې میاشت پس به بله درکومه بیا بله میاشت پس ته بیا به بله درکومه نو دې وایي مریض څه وایي دی راباندې خپلې دوایانې ازمایي هسې چې کوي راباندې چې ښه کېږم که خرابېږم پې او بعضې ډاکټرانو واقعي دا کار کوي هم چې کومې دوایانې راځي هسپتالونو ته که نه نو هغې دوی له پیسې ورکړي نو هغې دوی په مریضانو باندې چې کوي ګوري مونږ ځل په هسپتال کې داخل وو نو زما کشر ورور هغې اکسیډنټ کړی وو دا 1992-93 خبره ده مدرسه کې سبق وي ملګری کې احیاء العلوم کې اکسیډنټ وشو زه وفات شو نو هغه چې اکسیډنټ وشو نه بې هوش وو نو الهارې چې هسپتال کې مونږ داخل وو نو زه هغه سره ولاړو ما په اخره کې هغه سخت وو په دې کې دوایانو کمپنۍ والا راغی نو ډاکټر ور سره ولاړ دی دا چونکې د دې ته سیونګ لایف والا میډیسن وایي چې کوم د مریضان لکه ختمېدو والا یا خیرنۍ مرحلې دي وکې څه دوایانې استعمالوي چې ژوند بچ شي نو هغسې دوایي وه نو ټیک د سیونګ لایف والا چې کوم دوایانې نو څوک به بچ کېږي څوک به مړ کېږي هسه خو هغه دغه پوره لطیفه ما په شان ما واورېده ډاکټر هغه ته لګیا دی چې دغه بیډ باندې یو مریض وو هغه ته استعمال کړه خو مړ شو دغه بیډ باندې یو مریض هغه ته هم استعمال کړه هغه خو مړ شو او دا بل مریض ته مو استعمالول شروع کړي دي نو ګورو چې څه کېږي نو مونږ وایي دا دې ټولې ازمایي دوایانې لیکن ډاکټر چې علاج کوي نو د هغې کیفیت دی چې دا دوایانې ازمایل نه وي بلکې هغه ته پته چې اوس به دا دوایي بیا به مرحله د بیمارۍ
دی هته راځي بیا به دا دوی بیا به بل دوی بیا به بلې لیکن مریض ته کدا ویل شي مریض پوره بدګمانه کیږي ام دقشان تدریجی عمل دے د نسخ عمل تدریجی عمل دے اول یو حکم دے بیا بل حکم ګور ممکن د شراب حکم چې مخکنه آیت راغله ده کنه لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون سوره نساء آیت ده کنه نو دا منسوخ ده په سبه نه چې بل حکم راغې انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان چې شراب مکمل حرام شو دي ته نوبت پاتې نه شو کنه منسوخ شو یا نور چې تر تاسو مخکې مونږ دا غي ذکر کړی د 15 ځایونه دي نو دا سره تدریجی عمل ده معاشرت نوی ده معاشرت نوی ده د زنا صدور چې کله شروع شو کنه دا غي د پاره حکم راغې چې چا بدکاری وکړه نو دا دواړه څه کوي بندې کوي په کور کې دننه چې یا خو په دې جیل کې مړه شي حتی یتوفاهن الموت او یجعل الله لهن سبیلا یا خو مړه شي او یا څه الله ولا بل قانون راولیږي نو الله په سورې نور کې قانون راولیږو الزانیت والزانی فجلدوا كل واحد منهما 100 جلده سل دوری ووهی او د رجم سزا نازل شوه نو څه شو منسوخ شو نو دا تدریج عمل په دې دی خلک اول عادت نه دي خلک نه دي عادت نو چې خلک عادت نه دي ورو دې سره عادت کړه د شرابو د حرمت حکم راتلو کنه یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اسم کبیر ومنافع للناس واسمهما اکبر من نفعهما دا دواړه سړي لویه ګناه ده پکې لویه ګناه ده او څه لږې پیدې پکې هم شته دا ولې خلک د دې خوند سره عادت دي که نه نو تربیت کیږي په قلاره قلاره په دمه دمه تربیت په بوجۍ کې وریجې اچول نه دي نه غنم اچول دي چې ته څه ماشین راوړه چې د ماشین په زیر به زر ډکه شي تربیت په ماشینانو نه کیږي دماغو ته خبره کوزول دا په قلاره قلاره نو مونږ ته چل وښودو تدریجی عمل نو دینه پته دا چې پوره شو کنه خلکو ته پته ولګېده چې الله وایي چې په نقصان پکې ډېر دی او غټه ګناه ده قل فیهما اسم کبیر لویه ګناه ده پکې نو د مؤمنانو زړونه واورېده تې عادت و ډېر وران عادت و ظاهر شراب و عادت لیکن طبیعت کې دنه لږ نفرت پیدا شو او بیا چې حکم راغی چې مانځه ته به پکې نه رانږدې کېږئ په مونځ کې شراب کې مانځه له به نه راځئ یو چې الله هم پکې ځان ته نه پرېږدي دا د مؤمنانو خبرې وي چې الله هم پکې ځان ته نه پرېږدي پته الله شیخه نه دی که نه هوښیار بچی کومه یې وي پلار ورته وایي ستا دا ټوپۍ مې نه ده خوښه دا ټوپۍ دا جامې مې ستا نه دي خوښې دا سپلۍ مې نه دي خوښې او دا ښې نه دي تا سره ښې نه ده کله وایي ستا سره ښه نه لګي نو کېدای شي بل چا ته ښه لګي لیکن پلار ته ښه نه لګي نو د هوښیار بچی کوم وي دا لرې کې وغورځوي لرې کې نو چې دا ویل زما خواله به پکې نه راځئ مؤمنانو سوچ کړه چې الله وایي زما خواله به پکې نه راځئ خراب شی دی که نه ډېر زړونه واورېده نو چې د حرمت حکم راغی که نه حرام شو بیا څه چلو دې هته دا تدریجي مرحله دومره کامیابه وه چې ذهنن خلک تیار شوي دي آواز وشو شراب حرام شو شراب حرام نو څه چلو شونډو ته رسېدلی جام چې بالکل یو مجلس کې حضرت انس رضی الله تعالی عنہ روایت کړی هغه د شراب جام د هغه سره دی ساقي هغه دی او یو کس جام شونډو ته رسېدلی دی وي شراب حرام شو واپس یې وغورځو دا د دې تدریجي عمل فایده وه ذهنونه تیار کړه تربیت وکړو نو چې زړه تیار شي که نه بیا د قانون ډنډو ته حاجت نه پیښیږي صحابه کرامو دپاره رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دا دسې کیپ او دسې جماعت تیار شوی و دسې جماعت چې په یو سات کې چې کوم تربیت شوی و که نه د دې تربیت نتیجه څه وه دا جامونه ټول وغورځېده اکبر الهابادی یو شعر ویلی دی وی خود نتیج و راه پر
اورون کے ہادی بن گئے خود نہ تیج راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے وہ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا صحابہ دے اسلام دراوڑو نہ مخ کی نئے حالت او چے اسلام قبول کرو داگے نرستنے حالت بیا سنگ دے نو ڈیر لوی فرق ہو ڈیر لوی فرق ہو دا سے تیار شو دا سو دا دی نسخ برکت ہو او بل دا نسخ حکمت سدے تکمیل دین دل تا گورا دا خوب سی خوب تر گویا دا دا اللہ دا دید وعدی دا تکمیل یو صورت دے دا دی وعدی دا تکمیل یو صورت دے کما چی دا موسیٰ علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام سرے دا آخری پیغمبر درا لے گلو کڑے وا دا آخری پیغمبر نو دا دا تجدید و احیائی دین دا دین تجدید کی گی و سو احیاء دا دین کی گی دا پورا دین ذکر دا دا تر قیامت پورے با اس دا دین یہ کنا دا قیامت پورے نو پا دیز ایک سا ترمیم سا اضافہ سچ کے دل کنا نو دا اللہ دا طرف نو شو دا اللہ دا طرف نو شو او دین مکمل شو سا احکام مخکرال تدریجی سا دا مخکنو کتابون و احکام پای که نسخرال منسوخ شو نو تکمیل دا دین و شو تجدید او احیاء دا دین و شو او پا دیز ایک سا خبری دا سیم دی کنا چی کدا دیسی نوی شوی نو سنگ چی تربیت و شو سنگ چی بدی عمل شو آغاز سبنو اللہ تبارک و تعالی ذکر فرمائی چی دا دی تربیت پیش نظر چی دا دی پزی منگا خرا اوڑو نو فرمائی ما ننسخ من آیت اغا چی منسوخ کو منگا منسوخ کو منگا من آیت سترجمہ بھئی دا آیتنا نا من دا بیان دا پر دے یو آیت اگر چی منسوخ کو منگا یو آیت او ننسها یی منگا حیرو ننسها منا نمحوها من القلوب والحوافظ دا زرنونا و دا حافظونا محوکو محکو وہ وسنشتے ختم ہم کو دا وسر پارکو منگا نأتی بخیر منها نو مونگا راوڑو غورا دا غینا پا خوانے ترجمے سنگری نو رات لکو مونگا پا غورا دا غی باندے پا غورا باند دا غینا دس رے دسو سو ہے نأتی دلتا دا با مونگوی کنا بارا تا دیت دا پار در مانا بس چی نأتی بخیر منها نو راوڑو مونگا غورا دا غینا یعنی دا غینا بل غورا حکم رازی او مثلها یا دا غی پشان او مثلها یا داغی پشان حکم رازی داغی پشان دے لیکن دا موجودہ زمانے و دا حالات سرا برابر دے ضرورتوں نہ پورا کئی مستاسو سے اندازہ ہو لگوئی دا پویدو دا پارا اڑم بنے انسان آدم علیہ السلام دنیا تا راغلے ہوکنا او یو فیملی دا لگ خلق دے پا یو علاقہ کی اسی گی پا یو علاقہ کی نوست بتسا کہ دیر پارا احکام در طول دنیا حکم دلتا نہ چلی گی داغی در پارا محدود احکام و ضرورت دے او زمانہ تیرے دا آدم علیہ السلام نسلم طول زیادے دا علاقے عبادے دے نورے نو بیا پکی احکامات نور رہا لکنا سمندری سپر شروع شو نوح علیہ السلام کشتے جوڑا کڑا نو دا سمندر احکام بز ضرور شو پکی کنا تس نور بیاو تا غور کوئی مختصر یو مثال سڑے ہوئی کنا چی دا سمندر سفر اڈو راغل ہے نو انسان اڈو پا بلگاڑو اسی گی نم دل تا یو دیزے طرف تا اسی گی او دا شای اڈو راغل ہے نو دے نو دا سمندر دا سفر احکام تس ضرورت دے دی تا خواجت نشتے بیا کنا نو دا دیو جنا چی دنیا خورے دا خلق زیادے دا نرو رو با قوانینوں کے تبدیلی پخپل رات للو چی پا یو علاقہ کی انسان اسی گی او بل علاقہ تڑوزی نا نو دا سفر احکام متاجت شتے نشتے کنا لیکن سفر شروع شوی علاقہ وسیع شوا نو احکام دا سفر سفر کے قصر او نور احکام او دا سچرا لکنا ٹول نو دا ٹول ضروری شو بیا نو تویچے نا آغا مخکینے والی غلط ہو سا مخکینے غلط نو ضرورت را غلے دے
زمانہ وسیع شوا خلق زیاد شو علاقے نور آباد شوی سفر شروع شوی تجارتونه شروع شو دا چې مثلا یو کله د یو علاقې ټول خلک دلته وسیږي نو تجارتونه څه ضرورت ده خو دلته دی کار کرونده کوي هغه وی چې یاکلو من کد یمینه بعرق جبینه سړی لګیا دی په خپل لاس مهنت کوي او د تندي خوله توی یو چې څه پیدا کوي جو اخري روسته خبره وسیع شو نو څه ده احکامات به خامخاو ناراضي تجارت شروع شو تجارت احکام برازي سمندري سفر شروع شو نو سمندر احکام برازي روسته پکې بیا رااله کنه د سفر ټول شروع شو او پکې نور ډیر شي چې څومره توسيع کېد نو څه احکام ور ضروري وکنه نو یو زمانه راغله چې ټوله دنیا چې څومره آباد شو بس دغه دنیا ده په دې کې نور نوي څه شي نه کیږي خلق زیاتیږي ولیکن دنیا هم دقه شوه امریکا هم دریاب شوه بل ځای دا ټول درسه وسه شو نو تکمیل د دین وشو تکمیل د دین وشو چې کوم دین د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې د آدم علیه السلام سره د پیدا کېدو سره شروع شوی و انبیا راتلل احکام راتلل شریعتونه راتلل یو شریعت بیا د بل پیغمبر د بل پیغمبر هر رسول بیا شریعت هم جدا ورکړی دی او نبی اگر ټول شریعت دا هغه پیغمبر دا رسول مخکې بوتلی دی او په نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورې د دې ټولو تکمیل وشو الیوم اکملت لکم دینکم براشی چې د تکمیل دین مطلب څه دی هلته به بیانو تفصیل به هلته بیان کړو نو دا دی څه حکم ته به وسوې چې دا نسخه وشوه دا دې ولې منسوخ کړو نو دا نسخه ضروری وه د تکمیل دین لپاره د تکمیل دین لپاره چې کوم احکام منسوخ شوي دي بیا دا به الوی چې بیا هم پکې څه گنجایش وي نور گنجایش نشته ځکه نه بل پیغمبر راځي نه به بل کتاب راځي بل ناسخ به نه راځي نو د دین تکمیل وشو د دین تکمیل او د هغې نه ښه احکام او په دنیا کې چلیدونکي احکام د فطرت او د مزاج مطابق او د ضرورت مطابق احکام ټول مکمل شو الم تعلم آیت نه پوهیږي الم تعلم ته پوهیې نه یې په دې خبره ان الله علی کل شیء قدیر چې بېشک الله په هر څه باندې قدرت لري په هر څه باندې قادر دی الم تعلم آیت ته پته نشته ته پوهیې نه یې په دې ان الله له ملک السماوات چ بشکا الله غزاد دے چ داغه د پاره بادشاہی د اسمانونو دا ول ارض او د زمکی یعنی دلته خدا الله قدرت او ملکیت پر ټولو باندې شامل دی ټولو نه دی الله قدرت او داغه ملکیت او التب اخرت کی بیا په بندگانو باندې عنایات اعلی درجه دی اعلی درجه دی دی وجنا د مصالح و د بندگانو چې الله په خپل بندگانو باندې ملکیت هم دی او مهربان هم دی یو طرف ته الله تبارک و تعالی په خپل بندگانو باندې قدرت لري بل طرف ته په مهربان هم دی تاسو دواړو خبرو ته سوچ کوئ که نه ان الله له ملک السماوات والارض د دې آیت سره د نسخې د حکم سره د دې آیت څه تعلق دی تاسو کله په نظم د قرآن باندې سوچ کوئ او غور کوئ که نه نظم الآیات والسور نو دې باندې کتابونه مو ګورئ ما تاسو ته یو ځل ویلي د مولانا امین احسن اصلاحي استاذ مولانا حمید الدین فراهی په نظم القرآن باندې یو مقدمه لیکل ده چاپ شوې نه ده کېدی چېرته اوس چاپ شوي خو په انټرنیټ باندې موجود ده کاپیانې مونږ کړي مو سره یو کاپي پرته ده دې باندې په موجوده زمانه کې څه ډېر کتابونه لیکلی شوي دي موجوده زمانه کې په تېره شوې کې نو خو په دې صدۍ کې د پنجپیر شیخ حضرت مولانا محمد طاهر رحمه الله یو ډېر اهم کتاب لیکلی دی وړوکی کتاب دی سمت الدرر فی ربط الآیات والسور بهترینه مجموعه ده د علم یو لویه ذخیره ده نو هغه وګورئ درسره وړوکی کتاب دی ډېر زر یې تاسو کولی شئ کتلی شئ د دې آیتونو د سورتونو چې کوم ربط دی په خپل منځ کې نو بیان کړي دلته سوال راغی که نه د دې ما ننسخ من آیتین سره د نسخې سره
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. دي زي كي مولانا الشبير أحمد عثماني رحمه الله. مولانا الشبير أحمد عثماني دي لوي عالم دين ده أو ده هاشية ده ده چه كم تفسير عثماني تاسو لدل بيو جلد كده تفسير عثماني أصل كي ترجمة ده الشيخ الهند مولانا محمود الحسن رحمه الله السيري مالتا داغت ترجمه ده او حاشيه په مولانا شبیر احمد عثماني مخي جولي ده لیکن دا حاشيه دومره قیمتي ده دومره علم ورپکې ده چې په لولو تفاسیر کې به دومره علم حاصل نکي او کله کله دسی خبرې چې ته په سګرزه غټ غټ تفاسیر وګوري د اردو تفاسیر وګوري تفهیم القران وګوري معرف القران وګوري تفسیر ابن کثیر وګوري او ابن جریر وګوري تفصيلات بډې رپوي بنشي نو دغل طبيعة تفسيري عثماني را أخلا حاشية عثماني وتسوكوي سوكو تا فوائد عثماني وي سوكو تا تفسيري عثماني وي خم دغل يو جل كده يو جملة ويلي يا دو جملة او طول مسألة حل كده نو لو علم پاكي حاصليگي يو جل ده در مختصر زر كتا كي زان سرا كي ده لو زخيرة ده اغدل تا فرمائي چه ادھر تو اللہ کی قدرت و ملکیت سب پر شامل یعنی یو طرف تخو دا ادھر اس کی اپنے بندوں پر اعلیٰ درجہ کی عنایت دا داغا مختصر جملی دی دا کمال دار مختصر جملی ادھر تو اللہ کی قدرت و ملکیت سب پر شامل ادھر اس کی اپنے بندوں پر اعلیٰ درجہ کی عنایت نو اس پہ گو رکھنا تو اب مصالح اور منافع بندوں کی اطلاع اور ان پر قدرت کس کو ہو سکتی ہے اور اس کے برابر بندوں کے خرخواہی کون کر سکتا ہے بدادا کا حاشیہ تھا بنی بنی جدا رسل پارا دلتا اللہ فرمائے لکنہ اَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ او دینا مخ کے اَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ فہر سبانی قدرتم دے اور اختیاراتم داغ دی دزمکی اور اسمانون ملکیتم داغ دے او پتا باندې مهربانم دی استاد هغه نه بغیر بل مددگار نشه و ما لکم من دون الله من ولی ولا نصير نو استوایا استاد بل خیر خواسو کې دی شي نو چاغه کوم حکم را لګلې ده کنه او کوم حکم یې بدل کړی ده کوم یې منسوخ کړی ده د کوم په ځای بل راوړی ده نو دقیقې استاد مصالح او استاد منافع دي استاد په دم په دقیقې ده پدغه کې دا نو په دې ځکه چې ملګری دا ولی منسوخ شوی دی چې کوم حکم تا د پاره دی په هغه عمل وکا په هغه باندې څه وکا عمل وکا آیات تا ته پته نشته دی چې بېشکه الله هغه ذات دی چې د هغه د پاره بادشاهي د اسمانونو د ځمکې ده و ما لکم او نشته دی ستاسو د پاره من دون الله سوا د الله نه من ولی د ولی نه او نه د حمایت نه د مددګار نه سترجمه وی من ولی ولا نصویر دلته من ګوره من د بیان د پاره دی نو ګوره ترجمه وسنګ صحیح ترجمه وسنګ کوي و ما لکم نشته استاسو د پاره من دون الله سوا د الله نه من ولی سوک حمایتی د الله نه بغیر هم هیڅ سوک حمایت ولا نشته ولا نصویر او نم سوک مددگار شته دی او نم سوک مددگار شته دی دلته ولی او نصویر ولی چاته وی نسویر چاته وی ولی اغا کست ویلی کیگی اغا ملگری تستا اغا دوست چستان تکلیف لری کی سه مشکل دن لری کی پا نرم طریقه پا خط طریقه پا آسان باندی او نسویر کم ملگری ته وی نسویر ستا اغا کس دی اغا دوست دی چا اغا ستانا یعنی مددگار دی چستانا تکلیف لري کی د زور په نتیجه کې د قوت په ذریعہ باندې د قوت په ذریعہ نو هغه نسویر دی نو ولی حمایتی او نسویر مددگار نو که څوک درنه تپوس وکړي چې ولی په نسویر کې په حمایتي او په مددگار کې څه فرق دی حمایتي خو حمایت کوونکي مدد کوونکي ده دا نه په اسانه طریقه په خبرو اترو دله مسله حل کړه په ډېر بالکل نه جنگ وشو نه څه بل تاوان وشو او مشکل دله حل کړو او نسویر
چې کوتا کې راغستې ډنډې راغستره او سړی دل وهي نو نه به د دیو او نو دی کې سره کله کله د ولي ضرورت وي کله د نصویر ضرورت وي نو چې کوم ځای کې د نصویر ضرورت دی هلته ولي پیدا نه کوي او چې د ولي ضرورت دی هلته نصویر نقصان کوي چې د نصویر ضرورت دی که د کوتک ضرورت دی نو هلته دا داسې اسې حمایتي پیدا نه کوي او چې کوم ځای کې د حمایتي ضرورت دی صرف او تا نصویر پسې راوستو نو نقصان به در کوي ځکه هغه هو په کوتک پوهېږي ډنډه وهي که نه ام تریدون ان تسألوا رسولکم دلته اوس دا ده چې دا سوال دې ولې وکړو دا زموږ کتابونه ولې منسوخ شو نسخه ولې راغله دا ولې دا ولې یہ کیوں ہوا وہ کیوں ہوا نو دا تپوسونه تاسو زه په دې سوچ کوی کنه قران کریم کې خپل ربط او نظم بالکل برابر تاسو هم دیسه تپوس کول غواړی ام تریدون آیات تاسو غواړی ان تسالو تپوسو کې ترجمه وکي ان تسالو رسولکم جی تاسو سوال کول غواړی د خپل پیغمبر نه د پوره تنبیه خبره ده یو زجر ده ام تريدون ان تسالوا رسولكم ان تسالوا سوال کول آیا تاسو غواړی سوال کول د خپل پیغمبر نه یعنی آیا تاسو د خپل پیغمبر نه دیسی سوال کول غواړی کما سئل موسی من قبل څنګه چې تپوس شویو سوال شویو د موسی علی السلام نه دین مخکې هغه څه شویو تپوس یې کړی و که نه لن نؤمن لک حتا نر الله جهرة موږ ستا په خبره اعتماد نه کوو تر دې چې موږ الله دې ښکاره وینو تاسو هم هغه شان سوالونه کول غواړئ دا یعنی ستاسو پلار دې که خو دا سوالونه کړي وو که نه نو تاسو هم هغه شانتې د هغې په طریقه روان یې هغسې ګډوډ سوالونه کول غواړئ ومن یتبدل الکفر بالایمان او چا چې بدل کو کفر په ایمان باندې بدلول مطلب څه دی یفضل ومن یفضل الکفر علی الایمان چا چې فضیلت ورکو کفر لره په ایمان باندې یعنی غوره کو کفر د ایمان په بدل کې فقط ضل سواء السبیل نو یقینا دی واوړېده د نیغې لارې نه ضل منه بټک ګیا واوړېده غلط شو غلط شو د نیغې لارې نه دا سواء چې دی که نه سواء السبیل نو سواء الشیء وسطه سواء الشیء وسط د شی مینځ ته سواءن ویلی کیږي ځکه دواړه طرفونه تی برابر دي د سواءن دی نو دا څه دی یو طرف ته بل طرف ته تی فاصله برابر ده دی وسطو شی ته ویلی کیږي نو دی د نیغې لارې نه واوړېده د صحیح لارې نه واوړېده د صحیح یعنی حق د حق لارې اخطأ طریق الحق فقد ضل یعنی اخطأ خطا یې کړه غلط یې کړه نیغه لار فقد ضل نو بیشکه ده غلط کړه خطا کړه نیغه لار پښتو ترجمه چې کوي کنه خطا کړه غلط کړه نیغه لار ود کثیر من اهل الكتاب دا ټول عمل دی سره پاره کوي دا چې کوم عمل دی کوي کنه ته پوسونه اوسو راګړې وړي ورپسې ود کثیر من اهل الكتاب دا ټول کوشش د سره پاره دی دا هلې ځلې دا ستړي چې دی کوي تاسو دلته دا ټول اندازه لګوي کنه ځای په ځای چې کوم موږ بیان وکړو که بیان نه وي چې غور پرې کوئ نظم قرآني مسلسل لګېدلی دی مسلسل آیات و ربط دی دا ټول عمل دیو د څه لپاره کوي دا غواړي دیو ود کثیر من اهل الکتاب خوښۍ ارمان کوي ډیر د اهل کتابونه یعنی دیو اکثریت دا ارمان کوي لو یردونکم کاشکې چې واپس کی تاسو کاشکې چې واپس کی تاسو من بعد ایمانکم پس د ایمان راوړلو ستاسو نه کفارن کافران یعنی بیرتم د دې روغه ترجمه به کوي که نه ود کثیر من اهل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا د دې اکثریت دا ارمان کوي چې تاسو د ایمان نه راوړو نه پس بیرته کافران کی بیرته کافران کی یردونکم واپس بیرتم کافران کی دوبارم کافران کی
دا پس وجه حسدا من عند انفسهم دا وجه دا حسد دا دیو دا زرنونا چه بردون کتاب سر حسد دے مم دا دی تفصیل شوی حسد ولی دے من بعد ما تبین لهم الحق پس دا دینا چه دیو تا حق بالکل واضح شوی دین دین اسلام فعفو واسفحو نو دا دا دیو جلن دے دا دیو دا زرن جلن دے تاسو ایمان پرے دے نا دا دیو اسی کوششونا کی خپل نو پرے دے دا چې کوم غړي وړي دی وای کنه فعفو واسفحو یو ته وی عفو بل ته وی صفحه ما الفرق بین العفو والصفح عفو ستوي صفحه ستوي دلته کنه عفو معافي وکي او درگذر وکي صفحه وکي صفحه وی درگذر ته څه فرق دی په دوړ مینس کې معافي او درگذر کې څه فرق دی یو شی نه دی یو شی نه دی جی وای څه فرق دی زه د څه خیال دی نږدې شوی ورته خو جی وای اعجاز اعجاز نه زهیب جی شاباش دغه دی ګوره یو دسی خبره یې تاسو غلطي وکړه څه کار دی وران کو زما په حق کې څه غلطي وکړه ما څه وکړه تا ته ګوره دی خو راشه دا دومره غلط کار دی کړی دی ولې کړی نو ته څه وجه وي خو زه ونه منم ځه خیر دی معاف مې کړې ته خوشحاله شوې که نه ته رښتیا کې څه تل شوی دی بل دسی کنه چې ما غلطي ولیده غلطي مې ولیده ذاکر الله کنه یو طرفته هم ذاکر الله ناست دی بل طرفته بل ذاکر الله ناست دی ذاکر الله مې ولیده چې یو کار یې غلط وکړو خو زه پرې داسې تېر شوم اډو غږ مونه کړو چې زه نه یم خبر زه نه یم خبر او که خبر شوم نو بیا خو به لویه کاروایي کوم د تربیت په میدان کې چې تاسو تربیت کوئ د خپلو بچو د خپلو کشرانو نو د عفو نه زیات صفحه کار کوي صفحه کار کوي ځکه چې تا یو ځل سړی راوغوښته او ورته جرم ښکاره کړو او بیا دې معاف کړو نو دا هم یو ښه طریقه ده چې معاف دې کړو که سزا دې ورکړه د تربیت په مده کې زه اکثر قاریانو ته وایم قاریان وهل مه کوئ قاریان چې کله وهل کړې زه ستاسو مثال له خواښیانو دی خواښې چې کله ګوروه که نه نو ښه سختۍ تېرې کړې دي خواښې ورسره زیاتې کړې خپلې هر څه دا چې خپله خواښې شي که نه دا بیا خپل بدله دي که ته ورته وایې چې ګوره دا کار مه کوه که نه زما خواښې چې ما سره دا کول نو ما چې خو د هغې نه به دې بدله اخیستی وو که نه نو ته کار یو کړی وام دې کوم ځای او ډب دې کوم ځای خېږي نو قاریان صاحبان هم دغه شان دي د خپلو استادان نه قسم وهل خوړلي څوک څه په زنځیرونو تړلی وو چا په لختو باندې را ایښودي وو چا له یو ځای خو کړی وو چا له بل ځای دی چې خپل استاد شي نو دا هغه چلې زده کړی نو که شاګرد سبق یاد کړی که نه دی یاد کړی دی به ډب وباسي چې وهل دې یو ځل وکړه که نه یو ځل ګزار دې ورکړو بس دا بچی دی که شاګرد دی دا تا دومره غټ مجرم جوړ کړو دومره مجرم چې د دې نه اخوا تر د ده د خرابۍ او د سرکشۍ څه حد نه پاتې کېږي بیا دا یو ځل وهل ستا یو ډب هغې وجه څه ده ستا سره چې څه وخت وشو که نه تا سره خو ډب وو که نه وجل خو تا سره نشته که نه خو وهل دي که نه نو بعضی کشران بیا دسي که نه بچی که کشر که شاګرد دي چې وهلی دې نه وي هغه کار نه کوي بیا ځکه چې تا خو په وهلو عدت کړی دی که نه نو دا وهل د هغه دپاره یو غذا جوړه شوې نو وهل خو په تربیت کې ډېر نقصان کوي نقصاني څیز وهل دي کوم استاد چې لخت راوالي شاګرد پسې ډنډی کېښوده ته پوه شو استاد نه دی دا معلم نه دی معلم نه دی ځکه معلم دا کار نه کوي معلم وهل نه کوي نو معافي په دې پسې ګناه غلطي ښکاره شوه معاف دې کړو
لیکن د دین زیاته کارګر طریقه سره صفحه درگذر چې تا وی کنه ځان دې نغر ما ته پته نشته که ما ته پته ولګیدا کنه نو بیا خو د دې خوډې رغټه سزا ای غټه سزا ای نو دا روب چې باغه پروت کنه چې که پته وته ولګیدا سزا را کوي دا د جرم نغه منه کوي او کنه په زور ماش میګی را پر کړی وړې وړې پسې را وباسي او یو غلطی را کنه غټه شوی باقی وړې وړې پسې تاسو په خپل را جمع کړی او بیا د لخت را چوت کړه کار دې خراب کو د اوس نه تاسو شاګردان یې له څوک به کېدی چې استادان وي د تربیت کار د قرآن او حدیث کار ټول د تربیت دی دا چې څومره سبق ته ورکه د تلاوت او د ناظری او د قاعدې نه واله تر اخره پورې دا څه دی د تربیت دی دا تربیت به په لخته نه کوئ بالکل په محبت به نه کوئ وړوکی ماشوم دی ته ورته ناظره وې نو جله دې ګزار ورکو د هغه په دې نه پوهېږي که پوهېدی خو هغه به سبق یاد کړی وی که نه نو یو خو تا د خپل د هغه خپل منځ کې محبت ختم کړو محبت لړ ختم شو ستا سره نفرت پیدا شو بل طرف ته د هغه د سپارې او د قاعدې او د قرآن سره نفرت پیدا شو مونږ په ابوظبي کې وو نو زموږ سره یو قاري صاحب هغه به واړه وهل نو یو پلار هغه وی چې نن مې خپل بچی را پاسو سار چې سکول ته زشا به که نه هغه چې د پټو سترګو باندې بر تپوس را نه وکړو سترګې لا پټې دي غلې غلې بره وکتل چې آج کون سا دن ہے مونږ ته وی چې آج پیر کا دن ہے وی داسې سوچ وکړو چې نه بس آج میں بیمار ہوں مونږ ته وی چې ولې کیوں بیمار ہو وی چې بس آج قاری صاحب کا پیریڈ ہے د قاری صاحب پیریڈ دی نو دی بیمار دی ځکه د قاری صاحب وهل کوي که نه دا مشهورې ده دا شهرت ښه نه دی په څه طریقه به دا شهرت ختمول غواړي چې قاری صاحب وهل کوي قاری صاحب وهل نه کوي قاری صاحب محبت کوي مینه کوي د قرآن کریم استاذ دی نو دی به ډېر په محبت باندې سبق ښیي هسې د عفو او د صفحې خبره وه که نه عفو ده او صفحه ده نو معافي کول او درگذر د معافۍ نه درگذر چې ما نه دی سونی ان سونی کړ دی نه که نه یا یې که څه کړي دي نو کرده نا کرده بنا دی نه چې څه یې کړي دي ته چې نه دي دي کړي او که دې وکړه که نه نو ګوره دا دي تقریر کولی شئ که نه بیا په کور کې یاره چې ګوره تاسو به ځان د دې کار نه ساتئ دې نه به دا کار ښه نه هغه بچي ته وایه پلانی کار ښه نه دی مونځ یې نه دی کړی مثلا نو په ځای ته یې وهلی هم شي لخت راوالي تا ولې مونځ نه دی کړی د دې په ځای هلک مونځ دې کړی دی که دروغ هم وایي چې او کړی مې دی هغه بس ټیک ده ګورې مونځ چې څوک ونه کړي دسېدسې ګناه ده سزا ده دا غلطي ده دا نقصانات دي نو خپلې غصې به نه وباسي په تربیت کې ډېر لوی صبر را وسلې نه به کار اخلي نو تاسو کوئ فعفو واصبحو نو ضدي خلک دي که نه په ړه کې دن نه عناد پروت دی د عنادي سره به څه کوې پرېږده وه د کومې پورې چې ګنجایش په کېږي که نه هغې پورې دلته الله څه فرمایي معافي ورته وکوئ درگذر وکوئ حتی یأتي الله بأمره حتی یأتي الله بأمره ترجمه وکوئ دا وکوئ چې خمه ښه زده شي دا د حتی او د اندر ټولې خبرې حتی یأتي الله بأمره تر راتللو د الله د حکم پورې تر راتللو د الله د حکم پورې نو هغه څه شی حکم راغی که نه دلته داسې ترجمه دي تر دې چې راتلو کې الله په خپل حکم باندې نو پښتو دې ګډه وډه کړه چې مطلب به ته صحیح اخلي لیکن پښتو خو دې خرابه کړه که نه تر راتللو د الله د حکم پورې نو حکم وروسته راغی که نه حکم راغی چې د دوی تعدیب وکوي او حکم راغی که نه پیغمبر وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم حکم یهود د مدینې نه وباسئ اخرجوا الیهود من جزیرة العرب ځکه دیو دا هر څه وشو معافی عفو صفحه سچ ټول وشو او دا خلک وی کنه سړی نه شو پښتانه پښتو کې خلک وی سړی نه شوې ته نو دیو سړی نه شو نو څه کوي وباسئ د دې پورې تاسو څه عفو صفحه کوئ ان الله علی کل شیء قدیر بیشک الله په هر څه باندې قادر دی قدرت لري واقیم الصلاة او تاسو ګوره دیو پرېږدی خپل کار نه مونه باسي ستاسو چې کوم خپل کار دی که نه د هغې نه مونه باسي دیو دا لګیا دي که نه تاسو وخته کې په دې مشکلاتو کې په دې تکلیفونو کې کله څه وایي کله څه خبرې کوي کله څه خبرې کوي چې ته هم په دې کې الجاو شي مولانا سید ابوالعلی مودودی رحمه الله ته چا ویلي وو چې ډېر شی الزامات خلکو ولګول
ډیر شې اعتراضات وکړه او د سیدی چې خلک خراب کړو بدګومانه کړو کاپیر او زوال مودل او سوس دا ټول جواب نه ورکو تاسو یو خغه نه جواب ولیکئ مولانا مودودی رحم الله ډیر ناشنا خبره کړې او چت انسان وکړه لوی سړی وو لوی شخصیت وو هغه فرمایي دا خلک غواړي چې ما د خپل کار نه وباسي او په دې لانجو کې مې اخته کی چې سوالونه جوابونه وایي بل نه بل بیا به بل جواب ورکوم بیا به وایي دا مسلمان هم نه بیا به کلمه وایم خلکو مخې ته چې زه مسلمان یم دا خلک غواړي ما د خپل کار نه وباسي او زه دا نه غواړم چې خپل کار پرېږدم د دې وجې نه وایي زما ارمان دا دی خواهش مې دا دی چې دا څومره اعتراضات ما باندې شوي دي دا څومره الزامونه لګېدلي دي دا ټول په سر کړم او د قیامت په ورځ یې د الله مخې نه ویستم چې هغه فیصله وکړي زه یې نه کوم فیصله د هیچا جواب یې نه ورکړی د خپل کار دلته مې الله فرمایي که نه تاسو ګورئ دغې ته متوجه نه شئ دې ته د یهودو دې خبرو ته په دې کې خپل وخت ضایع نه کوي واقیمو الصلاة وآتو الزکاة منځونه قایم کوي زکات ورکوئ وما تقدمو لأنفسکم او څه چې تاسو مخکې لیږئ د خپلو ځانونو دپاره من خیر سنیکی من خیر سخیر سخیر سنیکی تجدوه نغب بیا ممی عند الله د الله سره ان الله بما تعملون بصیر بشک الله په هغه څه باندې تاسو کوئ لیدونکی دی هغه ویني وقالو دی بله خبره کوله بیا د دې باره کې خو تعلیمات پوره واضح شو کنه دی بله خبره کوله وقالو دی وی لن يدخل الجنه د دې موږ محکم تشریح کړی ده چې دی به څنګه وي نه به داخلیږي هرگز نشي داخلېدی جنت ته الا من مگر هغه څوک کان هودن چې هغه یهودي او نصوارا یا نصراني دا د دې یهودو او نصارا وګوره په دې اتفاق نه و چې یهودي او نصراني به دواړه به جنت ته ځي نه مطلب یې دا نه دی یهود وی یهودی به جنت ته ځي او نصوارا وی نصراني به جنت ته ځي دا یو قصه یو ځل چا لیکلې ده بعضې کتابونو کې وي چې یو لیډر راغلی و د دې کرسچن نصرانیانو تقریر یې وکړو په لویه جلسه کې نو څوک پسې وروسته پاسېد خپل ملګري ته پوسې ته وکړو وي صاحبه تاسو هم وایه او زمونږ عقیده دا ده چې جنت خو زمونږ دی د هیچا په کې نور څه حصه نشته څه کار نشته دا مسلمانان هم جنت جنت کوي چې دا څه شی دی نو هغه ورته وی چې دې کې شک نشته چې جنت ستاسو دی زمونږ دی لکه د بل چا سره پکې څه نشته نه د مسلمانانو نه د یهودو نه چا پکې برخه نشته البته دومره خبره تاسو چې دا ځایونه جارو کوئ که نه څه پایه نه چې کوئ نو دا دوړه په دې مسلمانانو ورځي نو کیدای شي د دې دوړې په وجه باندې الله تعالی دې جنت ته بوځي نو ډېر لاندې درجه کې به چېرته ستاسو سره وي دا د دوی سره دا امانیه دا څه دي تلک امانیهم او یهود څه وایي زمون جنت زمونږ دی جنت زمونږ دی نو دوی ویلي وو که نه یو ځای کې یو وخت داسې هم راغی چې د نجران چې کوم نسوارا راغلي وو وفد نو د مدینې د یهودو څخه خلک هم ناست وو نو دوی دواړو په منځ کې مناظره وشوه یهود وی چې مونږ به جنت ته ځو نسوارا وی نه مونږ به جنت ته ځو الله تبارک وتعالی دا خبره نقل کړه او حکم نازل کو وقالو دی ویلو لن يدخل الجنه هرگز به نه داخلیږي جنت ته الا من مگر هغه څوک کان هودا او نصوارا الله څه فرمایي تلک امانیهم دقه د دوی ارمانونه دي دا څه دی شهواتهم الباطله اماني عموما استعمالیږي په باطل شهواتو کې دا د دوی شهوات باطله دي قل تو ورته وایه که دوی وایي چې دا دې سیده که نه نو ته ورته ووایه هاتو برهانکم په دې دلیل راوړئ نقلا او عقلا هاتو برهانکم برهان دلیل راوړئ که نه نو دلیل څه نقلي دلیل راوړئ یا عقلي دلیل راوړئ د دې هاتو برهانکم ان کنتم صادقین نه فقهاو یو قاعده را ایستلې ده قواعد فقهیه په مدرسو کې نه لولولی کیږي فقه خو لولولی کیږي لیکن د حنفي فقه چې کوم قاعدې دي بنیادي قاعدې په دې باندې کتابونه لیکلی شوي دي باقاعده ډېر اهم کتابونه لیکلی شوي دي په دې باندې
د مشهور کتاب دی کې مجلة الاحکام العدلیه د ترکی حاجی خلیفہ لیکل دی داغه په مقدمه کې چې کوم وړمبنه جلد دین پای کې دا ټول قواعد ذکر کړی دي الضرورات تبیح المحظورات او دغه شان نورې قاعدې تفصیلی د فقه قواعد دي نو دې قاعدو کې یوه قاعده د دې ځای نه مستنبت ده هغه قاعده څه ده چې ان الظاهر يدفع الاستحقاق ولا يوجب الاستحقاق چې ان الظاهر يدفع الاستحقاق ولا يوجب الاستحقاق ګورې تاسو وګورئ د دې نه پوهېږئ ظاهر استحقاق دفع کوي دا میز دی یا دا کور دی مثلا زما په ملکیت کې دی زما په قبضه ده وکیلان په دې خبره باندې ډېر ښه پوهېږي زما په قبضه ده نو ته په دې دعوه چې کوې نو دعوه دې غلطېږي زما په قبضه کې دی ظاهر ستا استحقاق دفع کوي ستا نشته زما دی ځکه زما ملکیت کې دی لیکن ولا یوجب الاستحقاق دا ستا استحقاق واجب کوي نه دا ظاهر چې دی که نه دا ستا قبضه چې ده که نه دا د هغې استحقاق دفع کوي چې قبضه زما ده لیکن ستا استحقاق واجبی نه په دې واجبولو به ته څه کوې دلیل راوړې البينة للمدعي واليمين على من أنكر مدعي با غوارا ولي غوابرا ولي أو كد غوارا نوستو نو بسي دا چه كم قسمان دعوة شوي دا دي با قسم خوري نو خبر با على ثابتي گي نو برهان پا کار دي قل هاتو برهانكم امام کرخی دا قواعد ذکر کری دي بيولا دا دلائل ویلی دي راوړی دلیل ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یې بلا ولې نه بلا ولې نه د مطلب څه دی دا تاسو چې سوا یې که نه داسې خبره نه ده داسې خبره نه ده ولې به نه داخلیږي ولې به نه داخلیږي من اسلم وجهه لله دلته کې د دوی د خبرې ردم الله فرمایي او بل طرف ته د جنت استحقاق د چا دی من اسلم اغه څوک چې خالص کو وجهه خپل ذات لله د الله دپاره وهو محسن او دی محسن د محسن نه مراد یو خو دی دی موحد دی موحد د توحید عقیده یو ښه کلکه عقیده او بل معنی علما کې عملا نیک دی عملا نیک دی یعنی یوازې په ایمان راوړو کار نه کېږي عملا نیکي په کار ده یا دا ده دی مخلص دی دی مخلص دی د خالص نیت سره عبادت کوي نو ذات خپل الله ته حواله کو او دی عملا نیکم دی مخلصم دی فله اجره داغه د پاره داغه اجر دی عند ربه داغه د رب سره اگر که مسلمانی او اگر که په یهودو کې څوک راغی په نسواراو کې راغی بل چا کې راغی د جنت د پاره د اهلیت بنیاد او معیار هغه یهودیت نه دی د نصرانیت دی بلکې عمل دی عمل صالح دی ولا خوف عليهم او نبوي سيره پدي ولا هم يحزنون او نبوي غم جني وقالت اليهود يهود ويلو ليست النصارى على شيء در دي بل يفزل خبره و يوبل تسوي وس وق وق وتكي دي خبرته يهود سوي ليست النصارى على شيء ودا نصارى اس په حق ندي پس شي ندي يعني ده حق شي وسره نشته په غلطه دي گمراه دي وقالت النصارى او نصارى ويل سشي ليست اليهود على شيء ندي يهود پس شي د دين يعني د دي وس دين نشته يهود وي د نصارى وس دين نشته او نصارى وي د يهود وس دين نشته او دا یو زيده چې د دوړو رشتي ویلي دي د دوړو خبره حق ده سوچ مته کو حق ده کنه ده یهودم ټیکوي او نسوارام ټیکوي نو چې دواړه ټیکوي د دواړو دین نشته دین د دواړو نشته کنه صحیح خبره کوي کنه نو دې ځکه دا دواړه په حق دي او دواړه رښتینی دي
حق دين اسلام ده، ان الدين عند الله الاسلام، وهم يتلون الكتاب او حال دارج دي كتاب لولي دي كذلك قال الذين لا يعلمون دقرنگي دي چ دا خبر شروع کړي کنا نو دا ول اخوان ورکو مشرکان ول اخوان ورکو وی دی وچ نه دي کنا نو موږ دي خپل دین ته ول سيد وایو نم دقرنگي خبر کړي وي اغه کسانو چې مشرکانو لا يعلمون چې کوم نه پوهېد علم ورسره نه و هغوی هم دقسې خبرې شروع کړي مشرکان د عرب مراد دي مثل قولهم د دیو د وینا په شان هغوی ستاسو هم څه دین نشته دین زمونږ دی دی ځای کې دا خبره کذلک قال الذین لا يعلمون مثل قولهم تاسو دې خبرې ته غور کوئ کذلک قال الذین لا يعلمون مثل قولهم ام دقرنگی خبر کڑی وا اگی کسانو چی نپوی دل جاہلان بی علم مثل قولهم دا دیو دا خبر پشان پا حقیقت کی اللہ سوال واری دلتا امام نصفی نکتہ لکلی دا تفسیر مدارک کی امام نصفی بہتری دا نکتہ لکلی وی دا دلتا دا دیو دا پارا وی هازا توبیخ عظویم لهم هازا توبیخ عظویم لهم دا یو زبردست توبیخ او رټنه د دې لپاره د اهل کتابو لپاره د اهل کتابو لپاره هغه څنګه حيث نظموا انفسهم مع علمهم في سلك من لا يعلم حيث نظموا انفسهم مع علمهم مع من لا يعلم في سلك من لا يعلم ودا زبردست تنبیه دا او زبردست رټنه د دې لپاره ځکه دیو سره د علم نه خپل ځان د بې علم سره ملګری کو کومې خبرې چې بې علم خلکو کولې مشرکانو نو اگر چې هغوی د دیو نه زده کړه وکړه لیکن جهالت یې تی زده کو نورم نو د جاهلانو خبرې ځکه دیو د جاهلانو خبرې کولې نو دې ځای کې پخپله دیو ته ویل کېږي غټ جاهلان یې چې دا خبره وکړه که نه نو دلته الله ورته د دې جملې په ډېر بلیغ انداز کې چې تاسو د ټولو نه غټ جاهلان یې اگر چې علم هم حاصل کړی دی نو دا علم داسې دی لکه نه علم داسې دی لکه ستاسو سره هېڅ علم نشته ځکه الله کذلک قال الذین من قبل لا يعلمون مثل قولهم اوس به فیصله څوک کوي فالله يحكم بينهم يوم القيامه په دې ګن کې پراته په دې سوالاتو کې او کار به ونه کړو خبر هم څه ونه منله حق حق ته را نغلی نو په دې لانجو کې چې پراته یې که نه نو کېنئ پکې اوسېږئ پکې مشغول شئ فیصله به الله کوي الله به فیصله وکړي د دوی په منځ کې یوم القیامت د قیامت په ورځ فیما پاغ سکے کانو فیه یختلفون چې دوی پکې اختلاف کو ومن ازلمو سوک دې ډېر لوی ظالم ممن دا هغه چا نه منع مساجد الله چې منع کی خلق د جوماتونو د الله نه دا هم د دیو په باره کې د هغې خلکو په باره کې نازل شوی و چې هغوی بیت المقدس وران کړی و دا هم د دیو جګړې وې که نه په بیت المقدس باندې د یهودو د نسواراو نو یهود چې نسوارا غالب شو د هغوی قبضه وه یهود غالب شو نو د هغې خلکو په باره کې د روم رومیانو په باره کې چې هغوی راغله بیت المقدس یې بالکل وران کو او د مشرکینو په باره کې چاغوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د مسجد حرام نه منکو د دیزی نه رویستل لیکن دلته عموم دے سره ظاهر د آیت سره عموم دے په هر معنی کې او په هر جماعت کې د هر جماعت د پر د عام دے او د هر معنی د پر عیب دغه عام دے دلته قاعده تاسو مخکې نه کړی د کنه چې و خصوص سبب لا يمنع العموم خصوص د سبب عموم نمنکی عموم نمنکی سبب دی خاصی لیکن مفهوم سره مراد عام دی مراد عام دی دلتا مساجد الله وی کنا ومن ازلمو ممن منع مساجد الله د جماعتونو د الله نه دلتا خو جماعت یو کنا دا قرآن کریم چې مساجد الله وی کنا نو دلتا چې کوم سبب جوړ شوی دی نو هغه خو یو دی یا مسجد بیت المقدس دی یا مسجد حرام دی یا مسجد حرام دی ځکه حکم عام راغلی دی اگر که سبب خاص دی حکم عام راغلی دی اگر که سبب خاص دی لکه قرآن کریم کې راځي که نه آخرنۍ سپاره ده ویل لکل همزه
ده هر هو مزه ده پاره ده همزه ولا مزه راغلي ده كده غيبت كول ولا او تعني ور كول ولا هو مزه او اللو مزه يو غيبت كي پچشا يو مخامخ تعني ور كي ده دي ده پاره هلاكت ده لكن دلتا طول ياد كري لكل هو مزه تل لو مزه لكن دغلت السبب سو اخ نسي بن شوري يقول خصوص ده سبب عموم نمنكي عموم نمنكي بدي وجه باني دلتا عموم طول جماعتنا مراد دي او طول منكون كي مراد دي سوك در دي لوي ظالم من من دا غچانا منع مساجد الله چه منكي خلق ده جماعتنا ده اللانا اي يذكر في اسمه ترجمه كوي دي باني طول پی جبه خوزوي کنن پا جبه بمراواوڑی کنه ایوز کرا بیا باندې دا چې یادیږي په هغې کې نوم د الله همدقه به وایې چې څنګه راغلي وي ترجمه کول دغسې بیا هم کوئ ژبه پرې راوړوئ ژبه راوړوئ عادته کوي ژبه که نه د یادولو د نوم د الله نه وسعا فی خرابها او کوشش کوي په ورانولو د هغې کې او کوشش کوي په ورانولو د هغې کې اولئک دغه خلق ما کان لهم ان یدخلوها نشتر ساق دیوتا وای ترجمه کوي ان یدخلوها جی او د ننوتلو جوړول خلاصه کې جوړول خلق منع کول چې دیوتي خلق نور منع کی دیو ته ننوتو اجازت نشته دیو ته حق نشته چې ننوځي وته نشته دی دیو ته حق د ننوتو هغې دې جوماتونو ته الا خائفین مګر که راځي که نه نو دبې هوی په یره یره به راځي لهم فی الدنیا خزیون د دیو دپاره په دنیا کې رسوایی ده ولهم اوشتی د دیو دپاره په الاخرت په آخرت کې عذاب عظویم لوی عذاب ولله المشرق والمغرب او خاص دا الله د پاره دی مشرق او مغرب دا آیت د دې ځای نه چې بیانېږي نه تمهید دی د تحویل د قبلې د پاره وروسته حکم را روان دی که نه د قبلې د بدلېدو د تحویل قبله دا د هغې د پاره یو تمهید دی ولله المشرق والمغرب خاص دا الله د پاره مشرق او مغرب دی دلته یهودو چې کوم طعن کړی وو که نه سوال یې وکړو اعتراض یې وکړو چې قبله ولې منسوخ شوه او بل دا چې مونځ تکی که نه په سورلۍ باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به نفلي مونځونه چې کول نو په سورلۍ باندې به سورو چې کوم طرف ته به مخ کېده مخ به د مکې نه مدینې طرف ته روان دی سورلۍ بالکل اپوزټ قبلې طرف ته شا ده لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونځونه کوي د فرض مونځ دپاره به ودرېده فرض مونځ به کعبې ته مخ کوه کوه به نو یو دا او بله خبره دا چې یو سړی تاسو تحری پیژنئ د قبلې په باره کې تحری څه ته وایي اسانه شو که نه سوچ کول غور کول فکر کول چې قبله کوم طرف ته ده نو تحری دې وکړه او یو قبله دې متعین کړه خپله او مونځ دې ورته وکړو وروسته پته ولګېده چې قبله خو دې طرف ته نه وه نو مونځ وشو که ونه شو مونځ وشو دا داسې ځایونو ډېر په دې بارني سفرونو کې چې کله تا ته قبله نه وي معلومه نو هغلته دا مسلې راپېښېږي کله کېدای شي بالکل الټه طرف ته مونځ وکړي لیکن مونځ وشو نو یې څنګه وشو په دې خبرو باندې دوی اعتراض وکړو چې بیت المقدس قبله ولې منسوخ شوه نسخه د قبلې راغله او بله دا چې په نفلي مونځونو کې خو بل طرف ته مخ کېږي دلته الله تبارک وتعالی د دې وضاحت وکړو ولله المشرق والمغرب خاص د الله د پاره دی مشرق او مغرب نو دې ځای کې یو خبره بل دغه راغله که نه مسله بله راغله چې داسې وي نو بیا قبلې ته وجهت نشته حکم نو دا بدلېږي نه چې ولله المشرق د دې د سوال په جواب کې څه راغی ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله چې کوم طرف ته هم ګرځئ که نه هغه طرف ته ذات د الله دی
جهاد تاجت نشته الله پاک په جهاد کې محصور نه دی محصور نه دی دلته امام سیوطی رحمه الله یو خبره لیکلی ده الاتقان کې الاتقان معرفت سبب النزول الاتقان کی چباب دے معرفت سبب النزول اگے کی خبر علی کرے دا دی وجہ لکھ لے چدا ولی سبب د نزول ولی ضروری دے اگر تن کے پاس باب د نزول باندې بحث کرے دنو دا ولی ضروری دے نا فرمائی چے معرفت د سبب نزول سمرا اہم دے کچڑ تکی مونگا صرف حوالہ شدی مدلول د لفظ تا چے لفظ پس باندې دلالت کئی ذکر لو ترکنا و مدلول اللفظ منگا او لفظ معنا دا لفظ او دلالت چی پسکی پریخو دا شو نو دا قبلی جت نشتے بیا او دلیلی سرے دلیلی دا قرآن آیت تے چو وللہ المشرق والمغرب فأینما تولو فسم وجه اللہ کم طرح تو مخوی بس آجت نشتے مشرق و مغرب طول دا اللہ دا پارا دی نو پادا بانی استقبال دا قبلی فمسولی بانی اگر فرمائی چاہتا ہے ان المسولی پا دی صورت کی لقتزا ان المسولی لا یجب علیہ استقبال القبلت سفرن ولا حضرن پا اگر بانی اٹھو دا لازم نرے قبلیت مخکول پا سفر کی پا حضر کی دا آیت الپاس خدا ہوئی کنا لیکن دار خلاف دا اجماع رہے اجماع خون پا دی دا کنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متعین کری دا قرآن کریم بلزے متعین کری دا نو دیجے کسر شیر ہے سبب د نزول به معلوم کی چې دا حکم دا اعتراض څنګه راغلی و یهود اعتراض وکړو د نسخې د قبلې په باره کې د بیت المقدس او د نپلی مز باندې اعتراض کړی و د هغې په جواب کې دا خدا نازل شوی دی نو سوال معلوم کا نو بیا به جواب به صحیح پوه شي چې سوال دې نه معلوم نو بیا جواب به غلطی که نه یا دار د هغه چا په باره کې نازل شوی دی چی اجتحاد وکو تحری چی مگو لیکن تحری وکڑا اجتحاد وکو او یو طرف تے منز وکو نو منز وشو نو سوال دا دی بارک راغے دا داغی جواب دے نا دا چی دا دا قبلی بارکی اگا حکم رسترا روان دے ان اللہ واسع علیم بے شک اللہ وسیع دے او علم والا دے یعنی فضل وسیع دے پا ہر سبانی سچے دے محیط دے او علیم دے پا تدبیر دے مخلوق پلبانے وقالوا اتخذ الله ولدا او دیو سویلی ہو وی اللہ ازان دا پارا اولاد جوڑ کرے دے دیو سوی مشرکانو یہودو او نسوارا او ٹولو نو مشرکانو سوی الملائکتو بنات اللہ پرشتی دا اللہ لون دی دیو داوی یہودو سویلی ہو عزیر ابن اللہ عزیر علیہ السلام دا اللہ زویلی نسوارا او سویلی ہو مسیح ابن اللہ نو دیوی اللہ دا پارا وی اللہ زان دا پارا اولاد جوڑ کردے دے گورا ولدن ولد ستا ہوئی ولد بزور ہوئی کنا بچی تا ہوئی زوی تا کلور تا زوی تا ہوئی کلور تا ہوئی تو غلیشا تو سبروکا نار ولد بچی تا ہوئی که لور تا ہوئی که زبی تا ہوئی جی نو گورا که زبی تا ہوئی نو دا یہود و دا خبر رخ بانی صادق رازی خود دا مشرکان رخ بیوی بنات اللہ دی که نا دا یاد ساتے پر قرآن کریم کی دا ولد لپس ترازی نو اولاد تب ہوئی ولد یو بچی تا نوئی دا چی تاسو کلا ولد استعمال ہوئی که نا غلط دے فلان ولد فلان ولد فلان نده فلان ابن فلان ده پلانی زوی او کتوی چه دای مونگا پلار یادو کنه چه ولد فلان نو بیا والد وایا چه والد فلان لیکن دا ده اردو یا ده عربی جبی ده طریقی ده کلام خلاف ده دیسی نه لکلے کیگی اول زوی لکلے کیگی او دیسی نه وی چه پلار پلانه ده دیسی نم پورا دا دا پلانی زوی دے مگوی دا دا پلانی دا پلانی زوی دے نو دا ولد والا لکل پوردو کم غلط دی بس ابن فلان فلان بن فلان نو ولد چی پا قرآن کریم کی راشی کنا خوز نگو را دا میراس قانون را روان دے کنا نو انکان لہو ولد
ولكم الربع تاسو دبار سره سلورم ولكم نصف ما ترك ازواجكم ان كان لهن ولد ولد رازي كان او ان لم يكن له ولد ولد يو بچره ده اولاد ده ده بس كم زي كم جرازو ده ولد مراسله اتخذ دي ويكنا وقالوا اتخذ الله ولدا دي ويسا الله سو سجور کرده ده ولد ولد يو بچنا اولاد دي والله لا اولاد ثابت کرده ده اولاد ثابت کرده ده سبحانه سبحانه مگه ده تعجب سی غده کنا نمانا سمر پاک ده الله سمر پاک ده الله رسنا من اتخاذ الولد من اتخاذ الولد بل له بل كده ده پار دي ما غصب في السماوات والارض چه پاس مانونو كده وسه پاس مكه كده كل له قانتون دا طول ده الله تابدار دي فرمان بردار دي يعني متبعون مداومون فده قنوت كي يو خو اطاعتی کنه کله کی کله نکی کله چې د قنوت لفظ راشی کنه قانتون نو په دې کې مداومت ورپکی همیشه همیشه تابدار بديع السماوات والارض بديع السماوات بديع ابداع بدعة ما كنت بدعا من الرسل زي سنوي پیغمبر خو نه مچ مخ کنه رانه نه دی راغلی دا اثر نو پیدا کول ته وی موجد یو شی مخ کی موجود نو نو سر د موجود کو د موجود کو انشاء نه نوی سر نه دی وی کر ایجاد د مالم یوجد ته وی کنه مخ کی نو دلته دی ته وی بديع مبدع بديع السماوات اثر نو پیدا کو ان کے موجد د اسمانونو ول ارض او د زمکه دی الله و اذا قضا امرا او کله چ فیصلو کی دی یو کار کله چ فیصلو کی د یو کار د یو حکم یعنی اراد شیئا س ای ایجاده د موجود ولو د یو شی فانما يقول له كن فيكون نو بشکا غت و يكون شا فيكون نشی دا شا نشی دا زم د په هول د پاره دی دی تا جت نه چ سنگ اراده و کی کار شوی دا کار شنو بس شوی دی بیا وقال الذين لا يعلمون او ویلی وغی کسانو چې نه پویدل مشرکان د عرب مراد دی لولا یکلمون الله ولی خبری نکی زمو سره الله وی الله زمو سره برای راس ولی خبری نکی څنګه څه خبره ده ولا چې تا ته وجه ته پیغمبرې نو خو مونږ ته پکار ده چې وجه دا پیغمبر ده چې مونږ دی ومنو نو دا وی بنی لولا یکلمون الله یعنی چې فیخبرنا انک رسوله چې مون خبر کی چې ته داغه پیغمبرې نو په دې سي یقین نه کو دي زموږ سره الله خبرې وکي دا قران کریم کې امام بغوی رحمه الله فرمایي چې کلم په قران کریم کې کلمه د لولا راشي دا په معنا د حل لا باندې راځي حل لا ولی دا سي ونشو لولا یعنی حل لا یکلمون الله ولی خبرې نه کوي الله زموږ سره صرف په یو ځای کې دا راغلی دی کنه فلولا انه كان من المسبحين يونس عليه السلام مبارك فان دغلت بمعنى فلو لم يكن انه من المسبحين نو كچرت نو دي غرزي دل د تسبيح وينكنا چې تسبيح نو ویلي د مې په خيټه کې نو عمر الله بس في بطنه الى يوم يبعثون الى يوم الدين د قیامت پورې به ژوند تیر کړو صرف د قزې کې په دې معنا نه په معنا د حلا چې دسی ولې ونه کړه نه که دسی نه وی کړي دا معنې ده او نور ټول چې راغلی دی نو په معنا د حلا باندې راغلی دی او دا کلمه سره وایي دا دلالت کوي په طلب د حصول د مابعد باندې دلالت کوي څونه تدلو علی طلب حصول ما بعده د ده نه چې کوم وروسته شی دی که نه د دې طلب کوي نو لولا یکلمون الله نو دا کلام ذکر دی که نه نو دې طلب د دې کلام کوي طلب د کلام کوي نو دا راځي د څه لپاره دلالت کوي په څه باندې علی حصول علی طلب حصول ما بعده علی طلب حصول ما بعده او تأتينا آية يا مونتا يو نخول نرازي معجزة راشي
كذلك قال الذين من قبلهم دقرنگ خبر کړي وي اغه کسانو چې دیونه مخکې تیر شوی دي مثل قولهم دقرنگ ویلو اغه کسانو چې مخکې تیر شوی دي دیونه مثل قولهم پشان د وینا د دیو تشابهت قلوبهم د دیو زړونه متشابه دي یو شان دي زړونه د دیو یعنی مخکینی کافران موجوده کافران دلته مولانا مودودی رحمه الله ترجمه کړی دا کله تاسو ګورئ کنه دیږي کې ترجمه هغه تر چونکه ترجمانی کړی دا نو د قران کریم په مطلب به خپويږي ترجمه ارزه کې وګورئ لیکن چې ترجمانی غواړي چې کوم ځای کې ترجمه ترجمانی راشو په مطلب پوښین ته فهم القران نه بغیر بل ځای نه پیدا کیږي هغه دلته فرمای تشابهت قلوبهم ان کی ذهنیت ایک جیسی ہے یو شان ذهنیتونه دي چې په خوانو کوم سوال کړو موجوده کافر مکه سوال کوي چې کوم اعتراض په خوانو کړو موجوده کافر مکه سوال کوي تشابهت قلوبهم یو شان دي زړونه دي ویني ذهنیتونه د دې یو شان دي قد بینا الآیات پس کې یو شان دي فی الطغیان والعناد پس سرکشی کې او په ضد او په عناد کې یو شان دي قد بینا الآیات لقوم یوقنون یقینا بیان کړی دي مونږه آیاتونه واضح کړی دي بینا بیان وضوح ته ویل کیږي کنه ښکارا کول ته ویل کیږي نو بیان کړی دي مونږه واضح کړی دي مونږه خپل آیاتونه لقوم یوقنون دپاره دغه قوم چې هغوی یقین کوي انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا دیو منی که نه منی دیو څه کوي منی که نه منی تسلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بېشکه ته مونږ لېږلی بالحق د حق سره ول بشیرا و نذیرا او لېږلې مې زیر ورکوونکی او یرهونکی نذیر بشیرا لمن اجاب و نذیرا لمن لم یجب بشیر چا چې قبول کو دین اسلام د جنت زیر ورته ورکه او نذیر لمن لم یجب چې چا دغه قبول نکو نو هغه د پاره سره یرهول دی ولا یرهونکی دی ولا تسالو او به ته خپل کار جاری ساته او دې کې سبق شو کنه چې داعی به خپل کار جاری ساتي نو چې خپله ډیوټي دې پوره کړه کنه نو ستا نه به تپوس نه کیږي د اصحاب الجحیم په باره کې ولا تسالو عن اصحاب الجحیم تپوس به نه کیږي چې دا خلک ولې دوزخ ته لاړل ځکه تا خپل کار پوره کړی دی ولن ترضا عنک الیهود ولن نصارا او ګوره کنه دا لګیا دي د سوالونو بوچاړې جوړ کړی دی کله سوال کله شبهات کله اعتراضات کله څه ګډې وړې کله څه نو ته به کوشش کې چې مطمئن یې کمه د هرې خبرې ولا جواب ورکمه پوه یې کمه دا بحثونکي اختتام ته نږدې دی اوس نو دا ټول هر څه خو وشو که نه د دوی دا ټول اعتراضات سوالات ټول څه راغله دا دوی چې څه ګډې وړې کارونه کول خبرې کولې دا هم راغلل نو ستا خواهش دی مؤمنانو خواهشی کنه ایمان راوړي دو راضی شي مونږ خوشاله کو نن سبا خلک لګیا دي کنه امریکا راضی کوي وی چې مونږ څه وکړو د ګری لیست نه وځو ګری لیست کې شامل کړي یو کنه چې د دې لیست نه مونږ بهر شو د دې لپاره کوشش وکړه دام لري کې دا ته به کم کم شی لري کې او د دې ټولو لپاره د ګری لیست کې د راتلو لپاره یو شی لري کا ټول به لري شي هغه څه دی ایمان لري کا مسلمانی لري کا یو مسله به حل شي دا په هغه زمانه کې الله خپل پیغمبر ته وفرمایل ولن ترضى عنك اليهود ولن نصارى حتى تتبع ملتهم ولن ترضى او هرگز ناراضي کیږي ستانه عنك ستانه اليهود يهوديان ولن نصارى ولن نصارى يهود او نصارى ته راضي کول غواړي کنه چې دا به زمانه خوشاله شي ما به په دغه خراب لیست نه وباسي ګوډ لیست کې به شامل کی کنه د عربي کې کنه بلیک لیست کې کنه بلیک لیست په عربي کې سوې القائمه السوداء د تور لیست نه وري وباسي او سپین ته به دې راولي نو دا ته په دې ځان مه ستړی کوه په دې ځان مه ستړی کوه یهودي به ستا نه خوشحاله شي نصراني به ستا نه خوشحاله شي او تا له به شاباش درکي بالکل ټیک ده ستا هر څه صحیح دي
دانش کې نو پیغمبر تعالی او مؤمنان او مونږ ټول ته وی په دې کوشش کې بدل لګیا کېږي چې دا يهود خوشاله وو د سوارا خوشاله وو دی وکړه خوشاليږي یو خبره باندې خوشاليږي ببل نه خوشاليږي ولن ترضى عنك اليهود ولن النصارى او هرگز نشی ناراضی کیږي ستانه يهود او نصارى حتى تتبع ملتهم حتى ترجمه کوي حتى تتبع ملتهم حتى نفسي ان مقدر ده کنه نو حتى تتبع مل يعني ان تتبع ملتهم تر تابعداري کولو ستا د دیو د دین تاریخ دته تاریخ تیار اولو ستا د دیو د دین نو کنه د دیو دین دی اختیار کو کنه يهودي شوي قران کریم څه کوي څوک د دیو سره دوستی کوي کنه په هوا منهم د دیو دی اب يهودي شوي دی تی ځان سره مشمار اوس حتا تتبع ملتهم ملت د دیو د ژوند طریقې زکا ملت د دیو چرته دی حتا تتبع ملت تل ملت نه مراد سره طریقه د ژوند د دیو د دیو د ژوند طریقه طریقۃ الحیات نو دا د ژوند طریقې چې ته واخلی کنه نو بیا کېدی شي کېدی نشي بیا به دې ملګری شي بیا به دې ملګری شي حتا تتبع ملتهم قلت ورته ووایا ان هدى الله هو الهدى بیشکه هدایت د الله چې هغه اسلام دی هو الهدى ام دقه هدایت دی وسره وایا وما عداه الظلال د دین سیوا چې دی کنه هغه خو ضلالت دی گمراهی ده او بیا واوره طریقه خدا شو دا نه چې ته وایې چې زه خو الله راته وښودله چې هغې پورې نه راضي کیږي حتا تتبع ملتهم چې ته د دیو دین څو پورې اختیار نه کړي جو دین به اختیار کو کنه دین به اختیار کو الله تعالی وایي کنه خوشاله وایي نو خوشاله کوي او خوشحالیږي د دینه بغیر نه چې څوبر د دیو دین دی اختیار کړی نه یي نو دغه به وکړو که نه واوره ولئن اتبعت اهواءهم او که چېرته تا تابعداري وکړه د دیو د خواهشاتو امت محمد صلی الله علیه وسلم ته اشاره پیغمبر مخاطب دی لیکن اصل اشاره څه ده صراحت دی بلکې امت د محمد صلی الله علیه وسلم ته دی که تا د دیو د خواهشاتو تابعداري وکړه یعنی دلته د دې مراد څه دي امام نصفی رحمه الله فرمایي د دې مراد اقوالهم التي هي اهواء وبدع د دې هغه خبرې هغه خواهشات هغه چې دې څه کمی خبرې کوي کنه نو خواهشات دي یا بدعات دي رسومات دي په دې پسې ورپسې شوې بعد الذي پس د دې هغه نه جاءك من العلم چې تا ته کوم علم راغې یعنی علم پس راغې بان دین الله هو الاسلام چې دین د الله څه دی اغه اسلام دی دا تا ته صحیح پته ولګی دا او بیا هم په دې په خواهشات ورپسې شوې نو سبی مالک من الله نبی تا د پاره دا الله د طرف نه من ولیین ترجمه کوي من ولیین سما نه بی سوک حمایتی ولا نصویر او نه مددگار واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.